سرخط خبرهای عمده در برنامه امروز تلویزیون آشنای صدای امریکا. تشدید شایعات مرگ ملا محمد عمر رهبر طالبان. آخرین واکنش ها از مقامات افغانستان، پاکستان و طالبان را در این مورد خواهیم داشت. تازه ترین معلومات راجع به زمان و مکان نشست بعدی میان طالبان و مقامات حکومت افغانستان. و تلاش های تازه جان کری وزیر خارجه ایالات متحده در میان حلقات سیاسی این کشور برای کسب حمایت به توافقنامه هسته‌ای با ایران. با عرض سلام و ادب خدمت شما عزیزان گرامی تلویزیون آشنای صدای امریکا، احمد فاضل لامی هستم با برنامه امروز چهارشنبه هفتم اسد سال 1394 شمسی از شهر واشنگتن دی سی. در این برنامه علاوه از پرداختن به گزارش های تایید ناشده مرگ ملا عمر رهبر طالبان و ارزیابی نقش او در جنگ و روند مصالحه افغانستان، شما را از تازه ترین انکشافات گفتگوهای صلح با طالبان، نبرد با داعش و همچنان اقدامات تازه ترکیه در این زمینه آگاه خواهیم ساخت. خبرهای مهم از پاکستان و ایران را نیز فراموش نکنید. طالبان افغان و منابع نزدیک به پروسه گفتگوهای قریب الوقوع حکومت افغانستان و طالبان گزارش‌های مرگ ملا محمد عمر را رد کردند. یک سخنگوی طالبان در صحبت با صدای آمریکا تأکید ورزید که رهبر آنان زنده بوده و شایعات مرگ او فقط به هدف این است که او ردیابی شود. در عین حال یک مقام امنیتی پاکستان که خواست نامش افشا نشود در صحبت با خبرنگاران اخبار پخش شده راجع به مرگ ملا محمد عمر را شایعاتی خواند که هدف آن مختل ساختن روند مذاکرات صلح است. منابع آگاه از روند مذاکرات صلح نیز این گزارش ها را رد کرد و گفتند که هدف چنین اخبار منحرف ساختن مسیر نشست بعدی گفتگوهای صلح در پاکستان می باشد. برخی از رسانه ها امروز به نقل از یک منبع ناشناس در ریاست جمهوری افغانستان گزارش دادند که ملا محمد عمر در سال 2013 میلادی فوت شده است. در عین حال سید ظفر هاشمی معاون دفتر سخنگوی ریاست جمهوری افغانستان پس از ظهر امروز به رسانه ها گفت که حکومت افغانستان گزارش های حاکی از مرگ ملا محمد عمر را مورد غور و بررسی قرار می دهد. حکومت افغانستان گزارش های را دریافت کرده مبنی بر ادعای درگذشت رهبر طالبان. ایره ما رد و یا تایید کرده نمی تانیم. در حال حاضر ما تلاش داریم تا ایره پیدا کنیم که این گزارش ها صحت داره یا نداره. زمانی که این موضوع روشن شد ما جزئیات بیشتر خدمت شما تقدیم میکنیم. از جانب دیگر امرالله صالح رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان میگوید که آوازه مرگ ملا عمر در این روزها از سوی پاکستان دامن زده شده است. آقای صالح خبر کشته شدن ملا عمر را برای افغانستان شگفت آور نمیداند و میگوید که رهبر طالبان یک فرد عملیاتی نبوده، از این رو هیچ تأثیری بر فعالیت این گروه نخواهد گذاشت. مرگ ملا عمر اعلانش از طرف اردوی پاکستان شد و مقامات افغانستان احوال کردند که ملا عمر مرده. به این معنا که این خبر نشان دهنده از این است که ما بر ما واضح شد ادعایی که ما داشتیم، باوری که ما داشتیم که در پشت همه دهشت و ترور و جنگ کسی به نام ملا عمر اصلا مطرح نیست، اردوی پاکستان است. و امروز اونا با تایید از این خبر که ملا عمر در خاک پاکستان فوت کرده یا کشته شده ما نمیدانیم، همه باورهای ما را با یقین ثابت ساختند. در طول یک دهه اخیر خبر مرگ ملا عمر چندین بار نشر گردید اما هیچگاهی تایید نشده است. برخی از گزارش ها می رسانند که پسر ملا عمر اکنون در موقعیتی است که می تواند رهبری گروه طالبان را بر عهده گیرد. با وجود آن که ملا عمر چندین سال به نام امیرالمؤمنین قدرت را به دست داشت و پس از فروپاشی نظام طالبان نیز به رهبری این گروه ادامه داد، اما مردم افغانستان راجع به او معلومات ثقه و کافی در اختیار ندارند و حتی
هیچ تصویر 100% تایید شده از او در دسترس نیست. طالبان چند پیش زندگی نامه ای او را نشر کردند که بر اساس آن ملا عمر فرزند مولوی غلام نبی وابسته به قوم هوتک در سال 1960 میلادی در ولسوالی خاکریز ولایت کندهار به دنیا آمده و 5 ساله بود که پدرش فوت کرد. ملا عمر پس از تهاجم خشون سرخ به افغانستان به مجاهدین مربوط تنظیم حرکت انقلاب اسلامی افغانستان پیوست و در جریان جنگ با نیروهای شوروی 4 بار زخمی شد و چشمش را از دست داد. پس از دوران جهاد در سال 1992 مدرسه ای را در ولسوالی میوند گشود و در سال 1994 با دیگر همراهانش تحریک اسلامی طالبان را بنیاد گذاشت. ملا عمر در اپریل سال 1996 طی یک جلسه در کندهار به حیث امیرالمؤمنین اعلام شد. خبر مرگ ملا محمد عمر رهبر طالبان در حال بار دیگر سرخط گزارش ها شده که از یک طرف برای دور دوم گفتگوهای مستقیم با طالبان آمادگی گرفته می شود و از جانب دیگر اوضاع امنیتی در افغانستان به ویژه در صفحات شمال رو به وخامت گراییده است. این سه موضوع چقدر با هم ربط دارد و تأثیرات متقابل آن چه بوده می تواند؟ در این رابطه صحبتی داریم با مرزا محمد یارمند، معین سابق وزارت داخلی افغانستان که از استودیوی کابل مهمان برنامه ما هستند. آقای یارمند سلام بر شما، خوش آمدین. خب اول از خبر مبنی بر شایعات مرگ ملا عمر آغاز بکنیم. با این که صحت و سقم این خبر هنوز معلوم نیست، اما اگر این خبر درست باشه به نظر شما چه تأثیری بر اوضاع افغانستان داشته میتونه؟ با درود خدمت شما و همکارای شما، خدمت عرض شود که ملا محمد عمر آخوند و امثال هم کسایی که در شطرنج جنگ نیابتی از جانب پاکستان با افغانستان از چندین سال به این طرف مصروف هستند، اینها حکم امو بیدق و فرزینی را دارند برای تخت شطرنج سیاسی پاکستان که اگر یکی از یا هست شود کسی دیگه به جای از وا میایه، اما به شکل عینی تا به اکنون کسی ندیده که ملا محمد عمر آخوند به فلان تاریخ به فلان ساعت توسط فلان کس در فلان جا کشته شده و فعلا در فلان شفاخانه هست و دکترها هم هویت ازیر مشخص کردن که ملا محمد عمر است، یک چنین چیز نیست. بنان آن چیزی که هست از جانب پاکستان یا آوازه ها پخش شده تا یکی از آن عمومی را در این خصوص به بررسی بگیرند. آگاهان ایره می دانند که جنگ افغانستان جنگ نیابتی هست که به توسط پاکستانی پیش برده می شه. آقای یارمند، و اگر ملا عمر نباشه یک طالب دیگه ملا عمر می باشه. بله، مثل شما آقای امرالله صالح هم طوری که شنیدین پخش شایعات مرگ ملا عمر را به پاکستان نسبت داد. به نظر شما منفعت پخش خبر برای پاکستان چی بوده می تانه؟ خب نقطه ای که اونا فعالیت میکنن و شبکه ای که ما داریم، مثلا شورای کویته، شورای میرامشاه، شورای پشاور، شوراهایی که وجود داره، اینا موقعیت دارن در اوجا و ای از هر من شمس است که اینها در اوجا هستن، از همونجا رهبری میشوند. یکی هستن تحت نظارت هستن، پیچیدگی سناریو ایجاب وزیره میکنه که باید ملا مراخون در یک جای پنهان باشه و او ظاهر نشود. هرگاه او ظاهر شود باز آدرس پیدا میکنه. به این اساس است که مو فن استخبارات ایره ایجاب میکنه، اصولش ایجاب میکنه که باید ای کتمان باشه و پوشیده باشه. بله خب، به این اساس مسئله دیگه به پردازیم آقای یارمند. اوضاع امنیتی اخیراً در شمال افغانستان بدتر شده، دلیل تمرکز طالبان بر صفحات شمال در مقطع کنونی چی بوده میتونه به نظر شما؟ خب عملیات هایی که در وزیرستان صورت گرفت، این عملیات ها یک ترفندی بود که باید تمام پدیده های تروریستی اتباع خارجی انتقال بکنه به صفات شمال افغانستان و همچنان به ولایات زابل و فراه و ایجا تا ای که بتانن پاکستان بتانه به مهم استراتژیک خود نایل بیایه و همچنان بتانه این پدیده های تروریستی را به آسیای میانه وصل بکنه. این چیزیست که از قبل همه میدانستن در این ارتباط و حالا هم پدیده‌های تروریستی هم از بعدبای خارجی و داخلی در چندین نقطه تمرکز دارند در شمال افغانستان و در شمال شرق افغانستان که فعلا فعالیت‌های محاربی از اونا با نظر داشتی که فصل تابستان است آغاز شده و مطابق به شرایط و با نظر داشتی مساعدت زمان و وقت
به پیش میره و همچنان در برابر دولت جمهوری اسلامی افغانستان بسیار به شکل درست به پیش میره و علیه از اینا مبارزه میکنه. سپاسگزار هستیم از تشریف آوریتان. در صفحه اختصاصی تلویزیون آشنایی اسد امریکا در فیسبوک از دوستان امروز پرسیده بودیم که تایید خبر مرگ ملا محمد عمر بر روند صلح افغانستان چه تأثیری خواهد گذاشت. حاجی سید مرسلین سعادات از ننگرهار نوشته است: به نظر من مرگ ملا عمر کدام تأثیر منفی یا مثبت برای مذاکرات صلح ندارد و طالبان هم جز تسلیم شدن چاره ای ندارد. عزت الله از کابل نوشته است: خبر مرگ ملا عمر تأثیر زیادی بر گفتگوهای صلح دارد، چون بعد از رهبری ملا عمر کدام رهبر دیگری وجود ندارد. شاید طالبان را به چند شاخه تقسیم کند و تعدادی به پروسه صلح یک جا خواهد شد و تعدادی هم نخواهد شد. بیننده های عزیز، اگر می خواهید مطالب ما را دنبال کنید و همچنان نظریاتتان را در مورد مسائل داغ روز با ما شریک سازید، به صفحه فیسبوک تلویزیون آشنا مراجعه کنید که ده ها هزار علاقمند دارد و شما را از تازه ترین رویدادها با خبر می سازد. آدرس این صفحه از facebook.com/voatvashna. یک مقام ارشد حکومت پاکستان تایید کرد که دور دوم نشست طالبان و مقامات افغان نیز در شهرک موری نزدیک اسلام آباد برگزار خواهد شد. همچنان دو مقام پاکستانی به روز سه‌شنبه گفتند که حکومت آن کشور در حال نهایی ساختن آمادگی ها برای میزبانی دور دوم گفتگوهای مستقیم میان مقامات حکومت افغان و طالبان است. این دو مقام به خبرگزاری اسوسییتد پرس گفتند که دور دوم گفتگوها به روز جمعه در پاکستان برگزار می شود. از سوی دیگر، مقامات حکومت افغانستان از ارائه جزئیات درباره مکان و زمان دور دوم گفتگوها اجتناب ورزیده و گفتند که تاکنون هیئت مذاکره کننده نهایی نشده است. سید ظفر هاشمی، معاون دفتر سخنگوی ریاست جمهوری افغانستان، امروز به خبرنگاران گفت که در مورد زمان و مکان دقیق برگزاری دور دوم گفتگوها تاکنون معلومات مشخص را شریک ساختن نمی تواند. آمادگی های کامل داره صورت میگیره از جانب افغانستان تا دور دوم مذاکرات صلح افغانستان برگزار شود. موضوع زمان، موضوع مکان و همچنان موضوع چگونگی موضوعات و حیاتی که از جانب افغانستان ارسال میشه در حال کار است. به او خاطر من نمیتونم که جزئیات از او رو برای شما ارائه کنم. اما حاجی دین محمد، عضو شورای عالی صلح و رئیس هیئتی که در دور نخست با طالبان دیدار داشت، به رادیو آزادی گفته است که مذاکرات به روز جمعه در اسلام آباد برگزار خواهد شد. با تشدید ناامنی ها در ولایت شمالی افغانستان، محمد حنیف اتمر، مشاور امنیت ملی این کشور، به هدف گفتگو با مقامات ازبکستانی به تاشکند سفر کرد. گفته شده که آقای اتمر با مقامات ازبکستان در رابطه به امنیت دو کشور، مسائل سرحدی و برخی موضوعات دیگر صحبت کرده است. جزئیات بیشتر این موضوع را از تواب غرزنگ، سخنگوی شورای امنیت ملی افغانستان، میپرسیم که از جای کابل مهمان برنامه ماست. آقای غرزنگ، سلام بر شما، خوش آمدین. خب پیش از اینکه به مسئله سفر آقای اتمر به ازبکستان بپردازیم، میشه که اول مختصرا به ما راجع به خبر مرگ ملا عمر رهبر طالبان که معلومات بدین که این خبر اصولا از کجا ریشه گرفته؟ چون بعضی از رسانه ها به نقل قول از مقامات حکومت افغانستان ایره به بار اول امروز نشر کردن. تشکر. با تقدیم سلام خدمت شما و بیننده های محترم شما، دولت افغانستان نیز قسمی که قبلا اعلان شد، از طریق رسانه ها بعضی از گزارش ها مبنی بر موضوع مرگ ملا محمد عمر رهبر طالبان افغانی دریافت نموده است و فعلا روی از این کار میشه که محتوا و صحت از این گزارش ها ارزیابی شود. تا فعلا دولت افغانستان گزارش های مبنی بر مرگ ملا عمر قسمی که قبلا اعلان گردید رد یا تایید کرده نمیتونند. بله، آیا طوری که گزارش داده شد مقامات پاکستان خبر مرگ ملا عمر را در اختیار حکومت افغانستان قرار داده و شورای امنیت ملی افغانستان هم در این مورد بحث کرده یا خیر؟ خب قسمی که گفتم، دولت افغانستان از طریق گزارش هایی که در رسانه ها پخش شد در این حصه در جریان شد و ما گزارش های مبنی به این موضوع را از طریق رسانه های جمعی دریافت نمودیم، بر ما رسما در این سر مقامات پاکستانی در مورد بر شما چیز نگفته. روی از این کار میشه، روی از این
از این لحاظ ما روی صحت از این گزارش ها که در رسانه ها پخش کردید کار میکنیم. خب به مسئله سفر آقای اطمر برمیگردیم، چرا آقای اطمر چنین یک سفر 3 روزه را به ازبکستان انجام داده و هدف اساسی این سفر چی بود؟ خب سفر مشاور امنیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان جناب محمد حنیف اطمر به جمهوری ازبکستان به منظور بحث و گفتگو با مقامات عالی رتبه امنیتی آن کشور در مورد مسائل امنیت منطقه‌ای، همکاری های سرحدی و از بین بردن تروریسم و مبارزه مشترک علیه عناصر و شورشیانی که سبب نامنی در هر دو کشور میگردد بود و در این سفر گفتگوهای مفصل و با بسیار وضاحت صورت گرفته است. نتایج سفر بسیار خوب بوده، توافقات نیز صورت گرفته است. مشاور امنیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان مسائل مربوط به امنیت منطقه، تروریسم و مسائل سرحدی را با بسیار وضاحت و صراحت با مقامات امنیتی کشورهای کشور ازبکستان همسایه‌های شمالی افغانستان سفر خوب خواهد بود. همسایه‌های شمالی افغانستان به شمول ازبکستان چه نگرانی جدی در مورد افغانستان دارند و تا کنون در کدام موارد همکاری‌های هماهنگ بین کابل و کشورهایی چون ازبکستان، تاجیکستان و یا هم ترکمنستان انجام یافته است؟ دولت افغانستان اولویت های سیاست خارجی خود را در 5 حلقه تقسیم کرده است که کشورهای همسایه به شمول کشورهای آسیای میانه که در همسایگی با ما قرار دارند در حلقه اول اولویت های سیاست خارجی جمهوری اسلامی افغانستان قرار دارد. از این لحاظ دولت افغانستان کاملا متحد به این است که از نزدیک با کشورهای منطقه به خصوص کشورهای همسایه و آسیای میانه برای مبارزه مشترک علیه تروریسم و شورشیان از نزدیک کار کند و این اطمینان با بسیار وضاحت و صراحت داده شده است که خاک افغانستان به هیچ وجه برای نامنی کشورهای دیگر مورد استفاده قرار نخواهد گرفت. تشکر از تشریف آوریتون آقای غرزن. ممنون. اردوی ترکیه به روز سه‌شنبه دور جدید حملات هوایی را بر شورشیان کردی انجام داد. عملیات ضد شورشیان کارگران کردستان یا PKK پس از آن آغاز شد که ناتو حمایت خود را از انقره در مورد مبارزه با دهشت افغانی در ترکیه اعلام کرد. دو جت جنگی F-16 ترکیه مواضع حزب کارگران کردستان یا PKK را در جنوب شرق ترکیه هدف قرار داد. یک بیانیه دفتر احمد داود اوغلو صدر اعظم ترکیه حاکی است که حملات هوایی 6 محل مربوط به PKK به شمول پناهگاه ها، انبار مهمات و مغاره ها را هدف قرار داد. یک مقام رسمی ترکیه به خبرگزاری رویترز گفت که این بزرگترین حمله از زمان آغاز مبارزات انقره علیه شورشیان می باشد. گزارش های از حملات تازه علیه اهداف شورشیان گروه دولت اسلامی یا داعش در سوریه موجود نیست. به روز جمعه ترکیه حملات همزمان را علیه PKK و داعش انجام داد. رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه گفت به مبارزه علیه داعش و PKK در عراق جدن عمل خواهد کرد. می خواهم مردم ما مطمئن باشند که کسانی که در شهرهای بزرگ و حومه آن با پوشیدن ماسک و حمله تفنگ و بمهای پترولی گشت و گذار می کنند از طرف نیروهای امنیتی و نهادهای قانونی واکنش خواهند دید. ترکیه رسماً معامله ای را با ایالات متحده امضا کرد که به اساس آن برای اولین بار به ائتلاف به رهبری ایالات متحده اجازه می دهد که از پایگاه هوایی انجرلیک برای حملات علیه شورشیان گروه دولت اسلامی استفاده نماید. اما دورو ایوب نماینده حزب دموکراتیک مردم ترکیه می گوید مبارزات ترکیه در واقع برای سرکوبی کردها است. ترکیه رسما میگوید که حملات را علیه داعش و PKK انجام میدهد، اما وقتی حملات را میبینی و تاثیرات جنگ را میبینی همه آن بیانگران است که جنگ علیه مردم کردی است. اردوغان حزب دموکراتیک مردم کردی ها را متهم به ارتباط با شبکه های دهشت افغانی میکند.
Selahattin Demirets, rehber حزب دموکراتیک مردم میگوید halkın taleplerini یگانه جرم ما برنده شدن 13% آرا و انعکاس آرزوی مردم در انتخابات پارلمانی است. هر کسی که در ترکیه زیست میکند باید بداند که رئیس جمهور این کشور روند خلع سلاح پیکیکی را متوقف ساخته است. ترکیه پس از ماها به میلی هفته قبل بعد از آن حملات را علیه اهداف شورشیان در امتداد مرز با سوریه آغاز کرد که یک بمبگذاری انتحاری در آن کشور 32 تن را کشت و در عین زمان دو عسکر ترکی در اثر انفجار یک بم تعبیه شده در موتر جان باختند. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. پلیس پاکستان اوایل صبح امروز در یک درگیری مرموز ملک اسحاق رهبر مخوف گروه تندرو سنی موسوم به لشکر جنگوی را با دو پسر معاون و 10 تن از همراهان دیگرش کشت. باور بر این است که ملک اسحاق در کشتار صدها تن از شیعیان پاکستان دست داشت. او فرد خطرناکی بود که حتی قاضی ها از او می ترسیدند و در جلسات محاکم به او چای و بسکی سفارش می کردند. ملک اسحاق که گفته می شود 55 یا 56 ساله بود، برای چندین سال در پاکستان فعالیت آزاد نداشت. جزئیات کشته شدن او در پاکستان مبهم باقی مانده است. او دو روز قبل به ظن دست داشتن در کشتن دو مسلمان شیعه دستگیر شده بود. مقامات میگویند صبح امروز زمانی که پلیس میخواست ملک اسحاق را از یک زندان ملتان انتقال دهند، مورد کمین افراد مسلح قرار گرفتند و در نتیجه زد و خورد رهبر گروه جنگوی و حداقل 13 تن از افرادش کشته شد. جان کری وزیر خارجه ایالات متحده تلاش‌هایش را در داخل کشور برای جلب حمایت از توافقنامه حسوی با ایران تشدید بخشیده است. آقای کری به روز سه‌شنبه همراه با دو عضو دیگر اداره اوباما به اعضای کمیته رابط خارجی مجلس سنا در مورد توافقنامه امضا شده میان ایران و قدرت‌های جهان توضیحات ارائه کرد. شرح بیشتر را از همکارم لینا روزبه می‌شنویم که از جلوه امارات کنگرس با ماست. لینا جان بفرمایید. با سلام به شما و به بینندگان. بله، موافقتنامه‌ای که در ویانا روی از حقوق جهان با ایران به موافقه رسیدند باید از جانب کنگرس ایالات متحده تصویب شود تا به مرحله عملی بودن در بیاید و اکنون مقامات اداره اوباما می‌کوشند تا نظریات تمام اعضای کنگرس را در عرصه تصویب و یا دادن رأی مثبت به این موافقتنامه جلب کنند که جلسه استماعی که در او آقای کری با دو تن دیگر از مقامات اداره اوباما دیروز در کنگرس ایالات متحده در او حضور یافتن از زمره ای جلسات بود. جان کری وزیر خارجه ایالات متحده بر روز سه‌شنبه در برابر اعضای کنگرس در جلسه استماعی بیان داشت که وی می‌خواهد تا موضوع موافقه هسته‌ای با ایران را واضح بسازد و بیان داشت که بی‌توجهی به این موافقه فراهم آوردن راه سریع برای تهران جهت داشتن سلاح هسته‌ای است. آقای کری در این جلسه استماعی از جانب جک لیوای وزیر خزائن و ارنست مونس وزیر انرژی همراهی می‌شد که دو عضو اداره اوباما همراه با آقای کری روی هدف کسب حمایت قانونگذاران متردد روی این موافقه در این جلسه حضور یافته بودند. شما نه تنها به ایران فرصت دو برابر ساختن غنی‌سازی یورانیم را می دهید، بلکه فرصت ساختن یک ریاکتور و نصب تعداد بیشتر سنترفیوژهای تازه را نیز فراهم می سازید. کانها این کار را بدون تفتیش‌های غیر مترقبه و شفافیت تدابیری که ما در نظر گرفتیم انجام خواهند داد. آنچه ما خواهان جلوگیری آن بودیم. حال چه بدتر خواهد بود اگر ما از این موافقه روی گردانیم؟ شرکای ما با ما نخواهند بود و در عوض آنها تنها از تحریمات چند جانبه بر ایران کان کشور را به میز مذاکرات کشان روی می‌گردانند. حال بهترین شانس را داریم تا این معضل را از طریق صلح‌آمیز حل کنیم. کنگرس تحت کنترل جمهوری خواهان تا 17 سپتامبر وقت دارد تا این موافقتنامه را قبول و یا رد کند و یا در مورد آن خونسا باقی بماند. اگر این موافقه از جانب کنگرس رد شود، آقای اوباما قادر به حذف اکثریت تحریمات اعمال شده ایالات متحده بر تهران نخواهد گشت. اگر این موافقه تصویب شود، ایران غرق پول خواهد شد و موضع بین‌المللی خود را بهبود خواهد بخشید و راهش به سمت سلاح ذره‌ای چراغان خواهد گردید. با کاهش تحریمات، ما قابلیت خود را به چالش کشیدن ایران جهت اطاعت امور از دست می‌دهیم. ایران در ارائه واکنش قوی‌تر و ما ضعیف‌تر خواهیم شد. الیوت انگل، عضو کنگرس و دموکرات ارشد کمیته مشورت خارجی مجلس سنا نیز مشکلات را در این موافقه می‌بیند.
ما همین اکنون شاهدیم که رهبر ایران حق تفتیش مراکز نظامی را نداد. اگر این روش شفافیت ایران در طول عملی ساختن موافقتنامه باشد، ما با آغاز بد مواجه هستیم. هر دو جمهوری خان و دموکرات ها نگرانی خود را در مورد 4 آمریکایی که در حبس در ایران به سر میبرند نیز ابراز داشتند، در حالی که آقای کری بیان داشت که وی مذاکرات مستقیمی را با تهران روی این توقیف شدگان انجام داده است. این در حالی است که مقامات اداره اوباما تاکید میکنند که این معامله راه بهتری از اعمال تحریمات و یا واکنش نظامی به جلوگیری از انکشاف سلاح ذروی توسط ایران است، در حالی که دیروز سه‌شنبه جلسه استماعی آقای کری، لیو و مونس صورت گرفت، قرار است اشتن کارتر وزیر دفاع نیز در اواخر این هفته با قانونگذاران صحبت کند. در ادامه پوشش هفته رسانه‌های اجتماعی در افغانستان، امروز یکی از پیشتازان رسانه‌های اجتماعی، نویسنده و هنرمند افغان را با خود داریم که در مورد رشد پدیده خبررسانی از طریق رسانه‌های اجتماعی به خصوص توییتر با ما صحبت می‌کند. ایشان شجاع ربانی، فعال برجسته افغان در توییتر است که امروز از استدیوی دبی مهمان برنامه ما میباشند. البته با سلام آقای ربانی، خوش آمدین به برنامه ما. شما بیش از 5000 تعقیب کننده یا علاقمند در توییتر دارین و از فعالان برجسته توییتر میان افغان ها شمرده میشین. چی شد که با چنین پشتکار به فعالیت در توییتر پرداختین؟ سلام علیکم. بله، اترس که امی سوشال میدیا که است بسیار یک منطقی بسیار واضح است، دیگه هر کس مثلا میتونه که پارتیسپیت کنن و برای ما شخصا به خودم این تقریبا این آلی 5 سال است کم از کم که من در توییتر هستم و بسیار از طرفی یک کسی که مثلا پارتیسپیت میکنن وقتم کار داره و امی انگیجمنت آدم امرای همکارا و امرای مردمی که مثلا در توییتر هستن امرای اونا انگیجمنت باید بسیار آدم بکنم و اینمه تا ایسا ایسا باز امو آدینسی آدم که هست در طرف دنیا اینمه تو یک جای جمع میشه بودم یک طرف. بله، خب آقای ربانی، نقش توییتر در باستاب خبرهای عاجل چقدر ارزنده بوده میتونه و به طور مثال خبر مرگ ملا عمر که امروز در سرخط رسانه ها قرار دارد در توییتر چگونه بازتاب یافته؟ خود درست که تویتر این حالی مثلا ما در یک زمانه هستیم که تویتر مثلا حکومت ها را حتی که یکی سقوط داره گیسته و در این می قسم که آدم اگر به او به این رویه مثلا تویتر و سوشل میدیا را آدم اگر ببینه قوتش بسیار زیاد است و خصوصا برای جورنالیست ها و خبرنگار ها که در طرف دنیا هستن تویتر یک سورسی بسیار خوب است برایشان که وقتی که یک دفعه خبر که منتشر میشه مثلا یک نفر بدانه که عین خبر برای هر کسی که فالوورای از اوناست برای اونا مثلا برسانن. بله. و این فقط در ضرب 2-3 دقیقه خبر از هر طرف از یک طرف دنیا برای کل جای تیچ شده میشه. بله. شما چقدر وقت خود را صرف توییتر میکنین و اصلا مصروفیت اصلیتان چی میباشه؟ در کجا بسر میبرید؟ خود درست که تویتر مثل همون فیسبوک و هر سوشل میدیا پلتفرم دیگه که هست برای کلگی مثلا در طرف دنیا هم تواز است. در این زمان این حالی مثلا روزانه ما تقریبا از 1 ساعت تا به 1.5 ساعت در تویتر و فیسبوک دیگه سوشل میدیا پلتفرم هایی که هستن ما وقتی خود تیر میکنم. اما در این زمان یک نقطه ضروری است که آدم در فکرش پانه که وقتی که سوشال میدیا که آدم استفاده میکنن اما کانتنتی خود که آدم در اوجه که میمانه باید یک کانتنتی باشه که از طرف خود آدم باشه. زیاد یک اثار که مثلا من میبینم خبرهای است که از یک کسی دیگه خبر میگیرن یا عکس از یک کسی دیگه میگیرن و اینم تشیر میکنن اما ای تو که آدم مثلا وقتی که در تاملاین خودش که میره و میبینه یک سوال آخر خبر باز بسیار پس سرچی میشه. بله، هر کس در شبکه‌های اجتماعی روی موضوعات مختلف تمرکز داره. تمرکز خود در توییتر روی کدام موضوعات بیشتر است؟ توییتر را بیشتر به چه مقصد به کار می‌برید؟
ما تویتر مثلا سفر که میکنم به سفران مثلا ما در تویتر اپدیت میکنم در این زمان موضوع افغانستان هم سرش گپ میزنم و از اطرس که همی به یک رای که آدم خوب سعی استفاده کنم همی سوشل میدیا را اینه میسه که از چندین پلتفرم ها مثلا کلش هم تا یک جای یک نتورک واری آدم جروع کنم و به او حساب باز من فعلا همی چیز تویتر تشکر از شما با امید موفقیت های هرچه بیشترتان. بخش دری تلویزیون آشنای صدای آمریکا در همین جا خاتمه یافت. خدا نگهدار. آشنا تلویزیون په پښتو خپرونه کې د مولا عمر د مړینې او ژوند په اړه ګنګوسې روانې دي. آیا هغه ژوندی دی؟ چارواکي څه وایي؟ اولې د دې خبر تصدیق نشي کېدی. په ورته وخت کې د طالبانو سره د افغان حکومت د خبرو د دویم پړاو د جزئیاتو په اړه شکونه موجود دي. تر اوسه په دې هکله څومره معلومات شته؟ Year 15 or 20 starts tomorrow. او د متحده ایالاتو د بهرنوی چارو وزیر هڅه کوي چې په هیواد کې د ننه د ایران سره د اتمی موافقې د پاره ملاتړ ترلاسه کړي. آشنا تلویزیون نه په ژوندۍ بڼه. درنو لیدونکو ماښام مو په خیر. د نن په خبرونه کې د طالبانو د مشر ملا محمد عمر د مرګ د ناتایید شوي راپورونو د څېړنې او په جګړه او یا د سولې په خبرو کې د هغه د نقش د څېړنې برسیره تاسو ته د سولې د خبرو د دویم پړاو روسي راپورونه هم وړاندې کوو. د نن په خبرونه کې د کورنیو خبرونو تر څنګ سیمه ییز او نړیوال خبرونه هم ځای کړ شوي دي چې له ده تر پایه پورې موږ سره اوسئ. زه برېښنا عمر خیله یم. افغان طالبانو او د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د کیدونکې سولې د خبرو بهیر ته یوې نږدې سرچینې د طالبانو د مشر ملا عمر د مړینې خبر رد کړی. د طالبانو یو ویان امریکا غږ سره په خبرو کې تایید کړه چې د هغوی مشر ژوندی دی او د هغه د مرګ ګنګوسې یوازې د دې هدف لپاره کیږي چې هغه پیدا کړي. په عین حال کې د پاکستان یو امنیتي مقام چې خپل نوم یې نه دی څرګند کړی خبریالانو ته یې وویل چې د ملا عمر د مړینې خبر افواد او شایعات دي او مقصد یې د سولې د خبرو ګډوډ کول دي. د سولې د خبرو څخه یوې باخبرې سرچینې هم دغه راپورونه رد کړي او زیاته کړې ده چې دا خبر په پاکستان کې د سولې د دویم پړاو خبرو د منعرف کېدو لپاره شوي دي. ځینې رسنیو نن د افغانستان د جمهوري ریاست څخه د یوې ناپیژندل شوې سرچینې له قوله خبر ورکړی و چې د طالبانو مشر ملا محمد عمر په کال 2014 کې د ورپېښې ناروغۍ له امله مړ شوی. په ورته وخت کې د افغانستان د جمهوري ریاست د ویان مرستیال ظفر هاشمي وویل د دغه ادعاګانو په هکله به پلټنې وکړي. وی رئیس جمهور افغانستان در تاسو د حکومتي منابعو په باب خبرې کوي. د افغانستان د جمهور رئیس ویان تاسو په وړاندې د وی چې د افغانستان حکومت د طالبانو د مشر د مړینې په باب راپورونه ترلاسه کړي دي. دا راپورونه موږ نه ردو او نه یې هم تاییدو. په اوس وخت کې مو هڅه ده چې دا معلومه کړو چې دا راپورونه سم دي او کنه. کله چې دا مسله څرګنده شي موږ به تاسو ته ډېر ژر جزئیات وړاندې کړو. د تیرې یوې لسیزې په اوږدو کې د ملا محمد عمر د مړینې خبر څو ځلې خپور شوی خو هیڅکله دا ادعا تاییده شوې نه ده. ځینې راپورونه دا ادعا هم کوي چې د ملا محمد عمر زوی اوس په داسې موقعیت کې دی چې کولی شي د طالبانو مشري په غاړه واخلي. آیا د ملا عمر نشتون په وضعیت څه تاثیر لري؟ ما ته دا کوم عجیبه خبره نه ده. د عام افغانستان وګړو ته د پخوا معلوم و چې زموږ اصلي دښمن د پاکستان نظام دی او موږ باید انتظار وباسو چې آیا د پاکستان په نظام د سیاست د افغانستان په وړاندې څه بدلون راغلی دی که یا. د ملا عمر په مشرۍ د طالبانو رژیم په کال 2001 کې د متحده ایالاتو په مشرۍ نسکور شو او له هغه مهاله تر اوسه ملا محمد عمر په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو په وړاندې خونړۍ جګړه پیل کړې ده.
د دې برسیره چې ملا محمد عمر څو کاله د امیر المؤمنین په نوم د قدرت واګې په لاس کې درلودې او د طالبانو د رژیم د نسکورېدو وروسته یې د دغې ډلې مشري ته ادامه ورکړه، خو د هغه په اړه لا هم ډېر لږ معلومات شته. اندا چې د هغه کوم تصویر هم خپور شوی نه دی، خو طالبانو څو موده مخکې په خپلې ویبپاڼه کې په څو ژبو د ملا عمر ژوندلیک خپور کړ او د هغه په اساس ملا محمد عمر د مولوي غلام نبي زوی او په قوم هوتک دی. ملا عمر په کال 1906 میلادي کال کې د کندهار د خاکریز په ولسوالۍ کې زیږیدلی او دی لا 15 کلن و چې پلار یې مړ شو. ملا عمر په کال 1909 کې پر افغانستان د پخواني شوروي پوځ تر یرغل وروسته په جهاد پیل وکړ او د حرکت انقلاب اسلامي په ډله کې په کندهار او روزګان ولایتونو کې فعال و. هغه د شوروي سره په جګړې کې څلور ځلې ټپي شوی او ښایي سترګې هم له کاره ولوېدله. ملا عمر په کال 1902 کې د کندهار په میوند ولسوالۍ کې یوه مدرسه جوړه کړه، خو په کال 1904 کې د خپلو ملګرو سره یې په ګډه د کندهار پنجوایي کې د طالبانو اسلامي تحریک پیل کړ. ملا عمر په کال 1906 کې د یوې غونډې په ترڅ کې د امیر المؤمنین په توګه ونومول شو. د ملا عمر د مړینې ګنګوسې به ستاسو په نظر د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د سولې په خبرو کې څه اغیزه ولري؟ دا د آشنا تلویزیون په فیسبوک کې زموږ پوښتنه وه او د آشنا تلویزیون ځینو مینهوالو په دې هکله داسې تبصرې کړې دي. عبدالرزاق شمیم د لشکرګانه لیکي د ملا عمر د مړینې خبر د سولې په بهیر کې خنډ راولي. دا د طالبانو په منځ کې د مشرۍ په سر اختلافات رامنځته کوي. او فدا پکتیانای له پلوخمرین علی کی د ملا عمر مرګ او یا ژوند د سولې په خبرو ځکه خاص اغیز نه لري چې طالبانو له یو آزاد او خپلواک آدرس نه خبرې نه کوي او ټول چارې د پاکستان دولت تنظیموي. نظیف تکل بارگزای له جلال آباد نه لیکلی ملا عمر چا ژوندی لیدلی وو چې اوس وایي مړ شوی دی. قدرمنو لیدونکو دا ستاسو نظرونه او پیغامونه وو چې خبره شو او مونږ ترې ډیره مننه کوو. هیله ده خپلې همکارۍ ته دوام ورکړئ او خپل نظرونه د آشنا تلویزیون سره شریک کړئ. د آشنا تلویزیون د فیسبوک پاڼه ستاسو د نظرونو، تبصرو او پوښتنو د شریکولو لپاره تر ټولو ښه لاره ده. د پاکستان د حکومت یو جګپوړي چارواکي تاییده کړی چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د سولې د خبرو دویم پړاو به هم اسلام آباد ته نږدې د مری په ښارګوټي کې ترسره شي. طالبانو او دوه پاکستانی چارواکو د سه شنبې په ورځ ویل چې پاکستان د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د دویم پړاو لپاره چمتووالی نیسي. د سولې د عالي شورا یو غړی او د افغانستان د حکومت لخوا د خبرو د پلاوي مشر حاجی دین محمد د ازادۍ راډیو سره په خبرو کې ویل چې دا خبرې به د جمعې په ورځ د پاکستان په اسلام آباد کې پیل شي. د سولې د خبرو دویم پړاو په داسې حال کې بیا په اسلام آباد کې پیلېږي چې تر دې مخکې ویل شوي وو چې دا خبرې کیدای شي د چین په اورومچي ښار کې ترسره شي. د افغان حکومت لارخه د دوام پړاو د خبرو لپاره بشپړ چمتووالی روان دی ترڅو دا خبرې ترسره شي. د خبرو وخت، د خبرو ځای او د موضوعاتو څرنګوالی او هم کوم پلاوی چې د افغانستان لارخه استول کیږي لا پرې کار روان دی. د طالبانو سره د سولې خبرې د افغانستان د 14 کلنې جګړې د ختمېدو په موخه ترسره کیږي. دا هڅې د ولسمشر محمد اشرف غنی لپاره له هغه مهاله لومړیتوب درلود کله چې د افغانستان د جمهور رئیس په توګه کار پیل کړ. افغان چارواکي د هر اړخیز سیمه ییزو همکاریو د جلب لپاره د تیرو څو اونیو رئیس د مرکزی او جنوبی آسیا د هیوادونو له مشرانو سره لیدنې کړې دي. د ملي امنیت سلاکار محمد انیف اتمر هم ګاونډي هیواد ازبکستان ته سفر کړی او د دې سفر په ترڅ کې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه، د اقتصادي او سیاسي اړیکو پراختیا او پر امنیتي همکاریو باندې بحث کړی. دا موضوعګانې د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو او د ملا عمر د مړینې له ګنګوسو سره هم تړاو لري چې په اړه یې په کابل کې د ملي امنیت د شورا ویان تواب غورزنګ نه څو پوښتنې کوو. غورزنګ صاحب، سلامونه او خبرونې ته ښه راغلاست. افغانستان حکومت ویلي دي چې د ملا عمر د مړینې د ګنګوسو په هکله پلټنې پیل کړې دي. د دې پلټنې نتیجه به څه وخت معلوم شي؟ ډیر زیاته مننه د سلام په وړاندې کولو تاسو او ستاسو لیدونکو ته. همغه څه چې د افغانستان حکومت نن اعلان وکړ، د طالبانو د مشر ملا محمد عمر
د مړینې په اړه چې کوم خبرونه په مطبوعاتو کې خپاره شوي دي، افغانستان دولت یې نه ردولی شي او نه یې تاییدولی شي. البته د خبرونو د محتوا په اړه به طبعا ارزونې او څېړنې کېږي، او په مجرد د دې چې دا څېړنې یو ځای ته ورسېدې، مغز چې پخوا ویلې شولې د جمعي رسنیو د لارې به د افغانستان د خلکو سره دغو نتیجې شریکې شي، خو فعلا موږ د دې خبر د سقوالي په اړه چې نشو ویلې. بله، په داسې حال کې چې د طالبانو سره د سولې خبرې تازه پیل شوې دي، د ملا عمر د مړینې ګنګوسې یا خبر به په دې بهیر باندې څه اغیزه ولري؟ د افغانستان دولت دې ته متحد دی چې په افغانستان کې د سولې لپاره په ټول صداقت او په ټول توانایی او انرژي د خبرو پروسې ته ادامه ورکړي ترڅو د خبري وزای ته ورسیږي. زموږ لپاره سولې پر صورت مهمه ده. زموږ لپاره اشخاص او افراد د سولې تر پروسې ډیر اهمیت نه لري، نو تا باندې موږ پر یو بهیر او پر یو پروسه باور لرو او دا پروسه به وي نتیجې ته رسیږي. بله، غورزنګ صاحب، راځو نور سیمه ایزو خبرونو ته. ازبکستان د طرحګرۍ په وړاندې مبارزه کې د افغانستان سره څه کومک کولای شي چې اتمر صاحب هلته تللی دی؟ د افغانستان د ملي امنیت سلاکار جناب محمد حنیف اتمر تیرې دوه ورځې په ازبکستان کې و، او د هغه هیواد د لوړ پوړو امنیتي مقاماتو سره د سولې او د منطقې سولې، د سرحدي مسایلو او د ترهګرۍ پر وړاندې د مشترکې مبارزې په باره کې خبرې کړې دي. د دې خبرو په نتیجه کې ځینې توافقات هم ترلاسه شوي دي. دواړه هیوادونه د نامنۍ او د ترهګرۍ څخه اسیب پذیر دي. ځینې عناصر په دواړو هیوادونو کې فعالیت کوي دې لپاره چې دواړو هیوادونو ملتونه له ستونزو سره مخ شي او دواړه هیوادونه نام نه شي. نو د دغسې عناصرو د دغسې کړیو په وړاندې او د ترهګرۍ په وړاندې په مجموع کې مبارزه د دواړو هیوادونو هغه اساسي اولویت دی. په دې باندې تاکید شوی دی چې دواړه هیوادونه به د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره د سرحدي مسایلو د ډېرې زیاتې همغږۍ لپاره او ضمناً د دواړو هیوادونو په منځ کې د زندانیانو د تبادلې په اړه خبرې کېږي او دا هڅې به ادامه پیدا کړي. نه خو داسې ښکاري چې ښاغلی اتمر به د شمالي ګاونډیو له نورو مشرانو سره هم وګوري. آیا د ازبکستان یا بل کوم شمالي ګاونډي هیواد سره په دفاعي او امنیتي چارو کې کومه ځانګړې موافقه کیدونکې ده یا شوې ده؟ ما مخکې وویل چې د ځینو همکاریو او د ځینو راتلونکو مشترکو هڅو په اړه توافقات شوي دي. دا به تر وخت وړاندې وي چې د مشخصو توافقاتو یادونه فعلا وشي یا د مشخصو راتلونکو سفرونو یادونه وشي، خو طبعا د لزومدید سره سم به نورو هیوادونو ته سفرونه هم کیږي او ضمناً به په لازم وخت کې لازم توافقات هم رسما عقد کیږي. ځینې توافقات شوي دي. موږ امیدوار یو چې اوسنۍ هڅې چې دواړه هیوادونه ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره کوي په لا ډېر مؤثریت سره ادامه پیدا کړي او په یوه چوکاټ او په یوه چارچوب کې هم تنظیم شي. بله، غورزنګ صاحب، تاسو د افغانستان په شمال کې د ازبکو، تاجکو او یا نورو شمالي د مرکزی آسیا د هیوادونو د جنگیالیو په اړه څه معلومات لرئ کنه؟ ښه، ما مخکې وویل چې ځینې عناصر شته چې د دواړو هیوادونو د نامنۍ لپاره کوشش کوي. د افغانستان په اکثرو سیمو کې موږ د نامنۍ څخه اسیب پذیر یو، او د افغانستان په اکثرو سیمو کې د جګړې په جګړه کې بهرنیان هم دخیل دي. نو په دغه حساب باندې د ازبک جنګیالیو په اړه هم د افغانستان د حکومت نگرانۍ په ډېر وضاحت او صراحت سره د ازبک مقاماتو سره د ازبکستاني مقاماتو سره شریکې شوي دي. ما وویلې چې په ډېر وضاحت سره ټولې اندېښنې چې دواړو خواو درلودې دي یو بل سره شریکې کړي دي او د راتلونکو مشترکو هڅو لپاره توافقات هم شوي دي. بله، ډېره مننه د ملي امنیت د شورا ویاند تواب غورزنګ ستاسو د ارزونې او معلوماتو نه مننه کوم. کور مو ودان. پاکستانی چارواکو نن چهارشنبه ویل چې پولیسو د یوې سخت دریزې سنی ډلې مشر په ډزو کې وژلی چې د سلګونو شیعګانو په وژلو متهم و. پولیس ملک ساق نن ساعت چهارشنبه انتقالوه چې په مظفر ګړۍ کې
د اغوی د موټرو په کاروان باندې یوې ډلې برید وکړ. اساق دغه دوه زامن او یو لس نور کسان د پولیسو سره په ډزو کې ووژل شول. په دې پیښه کې شپږ تنه پولیس هم ټپیان شوي دي. ملک اساق د لشکر جنګوي مشر و چې د القاعدې شبکې سره یې تړاو درلود او په کوټه کې په کال 2012 کې په دوه بمی بریدونو کې لاس درلود چې پکې 200 کسان ووژل شول. پر دې سربیره دغه ډله په یو شمیر نورو بریدونو کې هم ښکېل وه. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت تیر کال اساق نړیوال ترهګر وباله او وی ویل چې لشکر جنګوي په بمی او وسلوالو بریدونو کې تخصص لري. د ترکیه د بهرنیو چارو وزارت نن ویل چې دغه هیواد د متحده ایالاتو سره خپل هغه موافقه رسمن لاسلیک کړه چې د امریکا په مشرۍ د ائتلاف هیوادونو ته د داعش په وړاندې د ترکیه د انجرلیک لاډې نه د هوایی بمباری اجازه ورکوي. له بل پلوه ځینې پر ترکیه باندې تور لګوي چې د داعش پر ضد جګړه یې د کوردي یاغیانو د ځپلو دپاره پیل کړې ده. پوره راپور به ښایسته سعادت لامې تاسو ته وړاندې کړي. د توافق د اسلامي دولت د جنګیالیو په ضد مبارزې په مخه شوی او د سوریې په شمال کې د کوردي جنګیالیو په ضد جګړه پکې نه ده شامله. خو ترکی پوځ وایي چې پرون یې په کوردي یاغیانو باندې د بمباریو نوی پړاو پیل کړ. یوازې څو ساعته وروسته له دې چې د انقرې په قول د تروریزم په وړاندې د ترکیې د ځواب سره ناتو خپل ملاتړ اعلان کړ، ترکی اف شپاړس ډول الوتکو نن د هغه هیواد په جنوب ختیځ کې د کوردستان د کاریګرو د منع شوي کوردي ډلې مرکزونه بمباري کړل. تر اوسه پورې په سوریه کې د اسلامي دولت د ډلې پر ځالو باندې د نویو بریدونو رپوټونه نه دي خپاره شوي. زه غواړم چې زما خلک په دې اړه ډاډه واوسي چې هغه کسان چې د هیواد په لرې پرتو سیمو کې ګرځي او په لاس کې ټوپک او پیترولي بمونه ګرځوي نقابونه یې اچولي وي، نو زمونږ د امنیتي ځواکونو او قضایي ارګانونو د ځواب سره به مخامخ شي. د میاشتو میاشتو بې میلۍ او زړه نازړوالي نه وروسته ترکیې بلاخره تېرونۍ د سوریې سره د خپل سرحد په اوږدو کې د توندلارو په اهدافو باندې هوایي بریدونه پیل کړل. ترکیې دا کار وروسته له هغه وکړ چې په هغه هېواد کې یوه انتحاري برید کوونکي 2 تنه وژل او په یوه بل موټر بم کې هم 2 تنه نور له منځه یوړل شول. انقرې همدارنګه د لومړي ځل دپاره دا هم منله چې ناتو ته به د انجرلیک د هوایي اډې څخه په توندلارو باندې د هوایي بریدونو دپاره اجازه ورکړي. په دې توګه به د سوریې شمال ته د اسلامي دولت د ډلې پر نښو باندې د بریدونو دپاره د امریکایي جت الوتکو دپاره د لارې فاصله خورا لنډه شي. مخکې به هغوی د عراق د هوایي اډو څخه د اسلامي دولت په ډلې د بریدونو دپاره دغو سیمو ته ځانونه رسول. خو د ترکیې هوایي بریدونه چې د سوریې سره د سرحد په اوږدو کې د اسلامي دولت د ډلې د له منځه وړلو په موخه کوي، ښایي د جنګ مسله لا مغلقه کړي. ناتو د ترکیې سره په سوریه کې د جګړې په تړاو خپل بشپړ ملاتړ څرګند کړ، خو ځینې نور غړي بیا انقره دې ته هڅوي چې د کردانو په سیمه کې د اضافي فشار نه ډډه وکړي. د کردانو د دیموکراتیک ګوند غړی دورو ایوب وایي چې دا کمپاین په اصل کې د کردانو د ځپلو لپاره پیل شوی. ترکیه رسمن وایي چې دا جګړه د داعش او پی کی کی په ضد پیل کړې ده، خو په اصل کې کله چې د جګړې اغیزې وګوري نو هر څه چې ګوري اصلي جنگ د کردانو په ضد پیل شوی دی. د دې نیوکو په ځواب کې د ترکیې جمهور رئیس دولتي تلویزیون سره د مرکې په ترڅ کې داسې ویل: دا نامعلومه ده چې دا بهیر به څنګه پر مخ ولاړ شي. اول باید پی کی کی خپلې وسلې په ځمکه کېږدي، بیا که څه د خبرو دپاره وي نو بیا ورباندې خبرې کولای شو. ترکیه د 1948 نه را په دې خوا د پی کی کی په وړاندې مبارزه کوي. په 2012 کال کې ترکی مشرانو د دې ستونزې د هوارولو لپاره د مذاکراتو غږ وکړ او اوس کوردي مشران د ترکیې په جمهور رئیس باندې د مذاکراتو د تخریبولو تور لګوي. خیسته سعادت لمی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. نړیوالو خبرونو ته دوام ورکوم. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر لورن فابیوس نن چهارشنبه د دوه اړخیزو سیمه ایزو مسلو په هکله د خبرو لپاره تهران ته ولاړ. ځینې سخت دریزه ایرانیان تهران ته د ښاغلي فابیوس له سفر سره مخالفت کوي او وایي فرانسې د نورو قدرتونو په منځ کې د ایران په اتمي مذاکراتو کې تر ټولو کلک دریز درلود. د دې سفر د مخالفت یو بل دلیل دا و چې په کال 1980 لسیزي کې فرانسې په میکروب ککړې وینې ایران ته لیږلې وې او هغه مهال لورن فابیوس د فرانسې صدر اعظم و. ښاغلي فابیوس د خپل ایراني سیال محمد جواد ظریف سره په یو ګډ خبري کانفرانس کې وویل چې هیله لري دا سفر به د ښو اړیکو لپاره لاره هواره کړي او هغه سوء تفاهم له منځه یوسي چې د دوی اړیکې په تیرو کلونو کې خړې پړې کړي دي.
جان کری وای چې کا چیرې امریکا د ایران اتمی موافقه رد کړي نو تهران به د اتمی وسلو په جوړولو کې محدودیتونه او خندونه ونه لري. په متحده ایالاتو کې د ایران سره د اتمی موافقې په اړه ایوب خاورین د کانګرس د مانې لمخې لمون سره په خبرونه کې دا چې سلامونه درته وایم خاورین صاحب مهرباني وکړئ. بریک نو جان د ایرانیانو سره موافقه ته د رسیدو د پاره ک جان کیری کلونه مذاکرات وکړل دا سکاری چې واشنگتن ته د قناعت ورکولو د پاره بم کامل کم میاش خوبه ولګیږي دوی یو ځل بیا پرون هم غونډه کړې ده نن هم کوي وګونی سي چې په دغه جرګګۍ کې څه ډول بحث وشو. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د سه شنبه په ورځ د کانګرس د استازو خونی د بهرنیو چارو جرګګۍ ته وویل چې که دوی دغه موافقه رد کړي نو د ایران د اټومي پروګرام د کنټرول لپاره به تر ټولو غوره فرصت له لاسه ورکړی وي. تاسو به نه یوازې ایران ته د دې اجازه ورکړئ چې د یورانیوم غني کول دوه برابره تیز کړي، د درنو اوبو بټۍ جوړې کړي، نوي او پرمختللي سینټرفیجونه جوړ کړي. هغوی به دا ټول کارونه پرته له کوم نظارت او یا تفتیش څخه کوي، خو موږ په دې موافقتنامه کې د شفافیت او څارنې ډېر اقدامات ځای په ځای کړي دي او دا هڅه مو کړې ده چې د دغو ټولو فعالیتونو چې اوس روان دي مخه ونیول شي. د دغه موافقې په اساس تهران دا منلی ده چې خپل اتمی پروګرام به محدود کوي او بندیزونو د لری کېدو په بدل کې به نړیوالو ناظرینو ته اجازه ورکوي چې د اتمی پروګرام نظارت یې وکړي. د کانګرس غړي هډ رویس چې د بهرنیو چارو د جرګګۍ مشر دی د ایران د اتمی موافقې په اړه شک وښود. کدا موافقه وشو ایران به نقد جایزه واخلي، په نړیوالو چارو کې به مقام لوړ شي او د خپل اټومي وسلو لاسته راوړلو ته به روښانه لار پیدا کړي. له یو سره د بندیزونو په لرې کولو سره موږ د ایران د بهرني سیاست د مقابلې قابلیت هم راټیټو. ایران به قوي او موږ به د مقابلې او ځواب لپاره کمزوري شو. د بهرنیو چارو د جرګګۍ دیموکرات غړي هم په دغه موافقه کې څو د اندېښنې وړ ټکي په ډاګه کړل. سر له اوسه موږ وینو چې د ایران رهبرۍ اعلان کړی چې د نظامي ساحو د تفتیش اجازه به نه ورکوي. که د ایران حکومت د موافقې د عملي کولو دپاره دې ته شفافیت وایي نو بیا موږ لوبه ډېره خرابه پایله کړې ده. دیموکراتانو او جمهوري غوښتونکو د هغو څلورو امریکایانو په اړه چې په ایران کې بندیان دي اندېښنه څرګنده کړه. They're holding four American hostages. هغوی څلور امریکایان بندیان کړی دي. اسد هر میاشت لکتر لګه 15000 خلک وژني او دغه کسانو لاسونه چې په دیوینو سره دي هغوی په تهران کې دي. ایران د حماس، حزب الله او حوثیانو ملاتړ کوي. د کانګرس دغه د ډیرو اندېښنو برسیره حکومتي چارواکو په دې ټینګار وکړ چې د اتمی وسلو د جوړولو څخه د ایران د راګرځولو د پاره تر بندیزونو او نظامی لارو موافقه کول غوره لار ده. جان کیری د کانګرس غړو ته دا هم وویل چې که امریکا د دې نه ووځي نو یوازې به پاتې شي، ولی اروپایانو د نړۍ نورو هیوادونو د ایران سره موافقه کړې ده او په ایران باندې بندیزونه په هر ډول سره ختمیدونکي دي. جان کیری به د وسلوالو ځواکونو کمیټې ته نن خبرې کوي او اش کارټر به څو ورځې وروسته په دې خبرې کوي چې په سیمه کې د دې موافقې نه وروسته به امنیتي او نظامي ځواکونه قدرت څنګه معادلات به څنګه تغییر کوي. ایوب خاورین تاسو نه ډیره زیاته مننه، ښه ورځ درته غواړم. موږ به نړیوالو خبرونو ته ادامه ورکړو. د فرانسې شمالي بندري ښار کلی چارواکي وایي دوی شاوخوا 1500 نور کډوال شمیرلی دي چې هڅه یې کوله د یورو تونل له لارې برېټانیا ته ولاړ شي. دغو چارواکو د 15 کلن سوډاني مړی هم موندلی چې له فرانسې نه د تونل له لارې برېټانیا ته د تګ په هڅه کې ناکامه شوی و. د فرانسې پولیسو نن ویل هغو کډوالو چې د کلی په ښار کې د تېرې سې شنبې او چهارشنبې په شپو کې د یورو تونل له لارې د تېرېدو هڅه کوله په هغو کې یې تر 2000 زیات بیرته په شا تمبولی دي. په تونل کې د کډوالو د مخنیوي هڅې د دې سبب شوی چې د نورو خلکو په تېرېدو را تېرېدو کې هم ځنډ پیدا شي. د برېټانیا د کورنیو چارو وزیر تریسا می ویل چې د دې حکومت به 10.8 میلیونه ډالر نور هم ورکړي چې فرانسه وکولی شي یورو تونل خوندي کړي. د افغانستان د بامیان په ولایت کې د خاورو په رنګ د انسان په لاس جوړ شوي خړې سمڅې چې یو وخت د بودا مجسمه پکې درېدلې وه د دې ولایت د هغو بې وزلو دپاره چې د ژوند دپاره بل ځای نه لري په کورونو بدل شوي دي. په دې اړه پام وکړئ یو په زړه پورې راپور ته.
د مغرو ډک د بامیانو خکلی ولایت د افغان کورنیو د پاره کور ګرځیدلی. د هغو کورنیو د پاره چې په کلیو کې په عادي بڼه کورونو کې د ژوند کولو مالی توان نه لري. دلته نه برېښنا شته او نه هم روانې اوبه. د دې ځای اوسیدونکي دې ته اړ شوي دي چې په تیارو او نمجنو سوړو کې د سخت ژوند سره عادت شي. حاجی حسین چې د دیرشو کلونو راهیسې د دې سیمې په یوې سوړې کې د خپلې مېرمنې او دریو ماشومانو سره ژوند کوي، دلته د ژوند حالت داسې تشریح کوي. ډیره ګرانه ده چې دلته ښکته او پورته شو، او تر کومه چې د اوبو د مسلې یادونه وشوه دا ډیره لویه ستونزه ده. موږ باید اوبه په شار وخیږو. د حسین په شان سلهاو نورې کورنۍ هم د بامیانو په مغرو کې ورته وضعیت لري. دا هغه نادره ساحه ده چې په حیرانوونکې توګه د افغانستان د زیاتره جګړو له ویرې د یو شمېر خلکو دپاره د ژوند په یوې مسؤونې ځالې بدله شوې. کله چې طالبانو په 1990 لسیزه کې بامیان ونیو، نو د سیمې ځینو خلکو خپل کورونه له لاسه ورکړل. په دې سیمه کې د اکثریت شیعو کورونه وسوځول شول. دوی هم دې ته اړ شول چې د بودا مجسمې ته څیرمه دغو مغرو ته پناه واړوي. خو دوه کاله وروسته په 2001 کال کې د امریکا په مشرۍ برید د طالبانو رژیم وپرځاوه، او دا سیمه د یونسکو لخوا د لرغوني تاریخي میراث د نړیوالې سیمې په توګه اعلان شوه. سیمه ایز چارواکي وایي هر څومره چې په دې سیمه کې خلک استوګنې ته دوام ورکړي، نو دغې تاریخي سیمې ته به هم زیان لا زیات ورسیږي. کبیر د ادرس د بامیان ولایت اطلاعاتو او کلتور د څانګې رئیس په دې اړه داسې نظر لري. که خلک دلته ژوند وکړي، نو دا تاریخي مغارې او پر دیوالونو باندې لرغوني تاریخي نقاشیو ته به هم تاوان ورسیږي. په دې وروستیو کلونو کې شاوخوا 15 کورنۍ له دې مغارو نه ایستل شوي دي، خو نور اوس هم پکې اوسیږي. دا ښکلی لرغونی ښار په دې وروستیو کې د آسیا د کلتوري ټاټوبي او یا مرکز په نوم هم وپیژندل شو، چې ورسره یې دغې لرغوني سیمې ته د سیلانیانو د بیرته ستنېدو هیلې هم ژوندۍ کړې دي. ښایسته سعادت لامی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. او اوس به د نړۍ نورو په زړه پورو پیښو ته یوه کتنه وکړو چې رڼا دورانی غورځنګ یې تاسو ته وړاندې کوي. روسیه په ماسکو کې د قران کریم نړیواله ننداره تر سره شوه. دا ننداره چې په ماسکو کې د ایران د سفارت د کلتوري څانګې په مرسته په لاره اچول شوې وه، نه یوازې د ماسکو بلکې د نړۍ د نورو هیوادونو پام یې هم ډیر ځان ته ور وګرځاوه. دې ځای ته د ترکیې، سوریه، لبنان، سعودي عربستان، مالیزیا، اندونیزیا او نورو اسلامي هیوادونو څخه د قران کریم پخوانی نسخې او نور اسلامي توکي دې ځای ته راوړل شوي او نندارې ته وړاندې شول. همدارنګه په دې ځای کې نور اسلامي لاسي کارونه هم نندارې ته وړاندې شول چې د خلکو پام یې ډیر ځان ته ور وګرځاوه. دې نندارې یوه اونۍ دوام وکړ او داسې په پام کې ده چې نورو اروپایي هیوادونو ته هم انتقال شي. لیبیا په لیبیا کې د موټر او موټر سایکل ځغلولو یوه ډیره په زړه پورې لوبه هم د نندارچیانو پام ډیر ځان ته ور وګرځاوه. دا ننداره چې د عادي مسابقو څخه ډیر توپیر لري آسانه هم نه دی، لکه څرنګه چې تاسو هم وینئ. د سړک په غاړه یې ورته له ټایرونو څخه مختلف موانع جوړې کړې وي، او هر یو ګډونوال به په ډیر دقت سره ځان د موانعو څخه به تېراوه او په دې ډول سره به ځان د پای ټکي ته ورسوه. د لوبې اصلي شرط همدا و چې ډرایور باید په ټایر باندې ونه لګېږي او له ځانه خاص مهارتونه هم وښيي. دا عجیبه ننداره په داسې حال کې پای ته ورسېده چې دوه تنه پکې سخت ټپي هم شول. ایټالیا د اروپا د تر ټولو لوړې څوکې څخه اوس په غیر سپورت مینانو څخه عادي خلک هم کولی شي چې په دې هېواد کې لیدنه وکړي. د 1,400 میلیونو ډالرو په ارزښت داسې هوایي ډبې جوړه کړې ده چې په یو ځل سره د 800 په شاوخوا کې سیاحین کولی شي چې په څو مختلفو ډبیو کې د اروپا د تر ټولو لوړو څوکې څخه مخ په مخ لیدنه وکړي. دا هوایي ډبې په ساعت کې 200 کیلومتره حرکت کوي او ټوله کیبلي لارې 45 کیلومتره ده. دا ډبې به 15 دقیقې کې له مځکې څخه پورته کیږي او د یو ساعت لپاره سیلانیانو ته هغه ځایونه ورښیي چې تر اوسه پورې یوازې غرمزلي کولی شو چې ترې لیدنه وکړي. او بلاخره په پای کې هم په هنګ کنګ کې د نړۍ د تر ټولو زړې پانډا ته د نړۍ دوه ریکارډونه ورکړل شول. دا پانډا چې جی آی جی انمیږي پرون په 10 کلنه شوه او د هغې په ویاړ ورته خاص تیاری هم نیول شوی و. جی آی جی انمی پانډا په 1998 کال کې د هنګ کنګ په نسلګرۍ مرکز کې نړۍ ته سترګې وغړولې. جی آی جی د پخواني ریکارډ په ماتولو سره وکولی شو چې 2 سرټیفیکیټونه هم ترلاسه کړي، او هغه پخوانی چې 6 کلنه وه د هغې ریکارډ مات کړ. هغه جک فشار او د الټرایډس په ناروغیو اخته ده، او داسې ښکاري چې صحي حالت هم یو څه ښه دی. په پانډاو کې 10 کاله عمر د انسانانو د 1900 کالو په عمر پرتله کیږي.
تاسو د تګنا مخکې باید وایم چې لکه شبه وروسته د آشنا رادیو خبری خپرونه پیلوي او د خبرو اترو په خپرونه کې د مولا عمر د مړینې د ګنګوسو پاکلا او د سولې په بیر باندې د دغه ګنګوسو د اغیز پاکلا د میلمنو سره بحث کیږي. اله دا ورته غوښ شي تاسو د مالتیا نړۍ راځي اته مننه تر بیا مو سیکتن مرک.